ګوډه نه برجه تاریخي کلا. د بخون کې خدای پاک او سپیڅلی نامه د هلا میډیا قدرمنو لیدونکو سلامونه. درنو لیدونکو، راغلی یو د میدان وردګ ولایت چک ولسوالۍ د ګوډه ښکلي سیمې ته. درنو لیدونکو، پر همدغه سیمه کې یوه تاریخي کلا شتون لري چې د نه برجه په نوم نومول شوې. درنو لیدونکو، دا چې دغه کلا چا او څنګه په دغه سیمه کې جوړه کړې، تاسو هم تر اوسه شي بر سره ملتیا وکړئ. د دغه کلا په اړه به بشپړ معلومات د همدغه کلی له اوسیدونکو، سپینګیرو او مشرانو څخه پوښتم. نو تاسو هم تر اوسه شي بر سره ملتیا وکړئ. د میدان وردګ ولایت په چک ولسوالۍ کې د ګوډه نه برجه تاریخي کلا چې په 1233 هجري قمري کال کې په ډیر عجیب ډول جوړه شوې ده، چې نه یوازې په افغانستان کې هیڅ ساری نه لري، بلکې په نړۍ کې بې ساری کلا ده. دا کلا د غازی مومن خان کلا هم بولي. غازی مومن خان د وزیر محمد اکبر خان د هغو سرکښو 50 تنو غازیانو او سرسخته قمندانانو په ډله کې راځي چې د مکناټن د وژلو او افغانستان د ازادۍ ګټلو په تدبیر او پلان کې مهم رول درلود. کله چې دا دوه ورونه و، چې یو یارمد خان میدله او بل غازی ملا مومن خان میده. دا اصلا غلی د پکتیا نه راغلي دلته. دا څه وه چې دا کلا د جوړه کړې ده، دغه څه وه نایب الحکومه و په لاهور کې. دا کلا چې دا د امیر شېر علي خان د حکومت په زمانه کې دا جوړه سوې ده، تقریبا په 4 کالو کې درسېدلې ده. دا دې کلا د محکمو او کلکو دیوالونو چې لوړوالی 15 او پلنوالی 3 مترو ته رسیږي. نه برجه کلا چې له نامه څخه یې ښکاري نه برجونه لري. د منځ برج یې تر ټولو لوړ دی، چې شاوخوا 22 متره ارتفاع لري. دغه برج بیا 15 پوړه لري چې په پورتنیو 4 پوړونو کې 12 اتاقونه دي، یعنې هر پوړ یې 3 اتاقه لري چې 3 په 4 مترو کې جوړ شوي دي. له دې علاوه د برج په دیوالونو کې 1.5 په 2.5 مترو کې نور اتاقونه شته چې د امنیتي لحاظ ډیر محفوظ دي. او دغه کله د سپینګیرو نه موږ داربېدلې دغو به د کیسې راته کوله. د کله به څه ویل، دو خاوره به مازدیګر پخه کړله په کاریګرو باندې. دا به واخېسته پتالۍ کې او په تاش کې به کېښوله، مازدیګر به ټول کړله، سبا یې پره بیا ټول کوله. که چېرته دغه خاوره کمه شوې وه، بیا به کاریګر پرې لګیا کړله، هغه دغه خاوره به بیا پخوله، او که به نه وه کمه سوې، ذاتي به پخڅتې شروع کړله. او دغه ته نیمګی څه غبرګه سوې، دغه څه اوس معلومېږي. دغه دومره سوروره وه چې تقریبا جوتا غوایه به په دو باندې وای داسې تېر شوي دي. او دا اوس دومره کلکه ده، یعنې چې هغه رقم د ول سوری کې که یعنې په یوه ورځ کې کوم نفر کې وکړ، ډېر به تکړه وي. او بار دې څه دی په 4 متره هغه دروازې په مخ کې د دې بار معلومېږي، دغه سوری نلته سړي ته معلومېږي، دا د پخسي سور دی. او دغه کله چې د 4 کالو کې دا تکمیل شوی دی، یعنې 4 کاله په هغه اندازه د پیسې مو نه اوس یاده وتلې ده چې څو دي هلته هغه پیسې پرې میشته کړي. هغه د وخت پیسې، یعنې چې څومره مصارف یې باندې راغلي، هغه هلته دروازې په مخ کې پز هلته نیمیشته دي. نو څه دی، اوله زره دي که 1000 روپۍ ښودلې دي، څه دا په دې باندې مصرف شوي دي. د کلا په منځ کې لوی او واړه حمامونه د مرمرینو ډبرو څخه جوړ شوي دي.
د کلا دروازه پټه ده چې د شوروي یرغل پر مهال روسان ونتوانېدل دغه کلا ته ننوځي. د پټې دروازې په سر درې کټوي دي چې هر یوه د 200 لیټره اوبو ظرفیت لري. که دښمن د کلا د دروازې سوځولو هڅه وکړي نو د دې کټوي اوبه به یې اور مړ کړي. او په دغو کلا باندې بمبارونه تېر شوي، په دو باندې د چا خبره تیارو ویشتلې ده، توپو ویشتلې ده. نو حال داسې ړنګېدلی پیونه که په د آخر وخت کې هغه یو برج وینه دو خو هم برج په اصطلاح د دو کلي یا د دو شریک مشترکو کلیوالو دی، هغه ړنګ کړه او دلته موږ شهیدم ورکړه، شهیدم هم درلوده. پس د هغونه د لوی کوې نه وخوته، لکه دغه اثار چې در معلومیږي، خلک راغله د دو خوا کلا ټینګه کړم، د ایمو کلیوال یا ایمو د کاکا زمن د موږ تیو ته مهاجر شو، په لویه کوه کې لاړو غرو ته تې وختو. پس آن دیگونه دی دلته ده خپل زور سی دغه دی راکیټ مرمی و دی پی پی کا و دی بلا و بطر مرمی دی وسم اغه لري اثار ده خلاصه نسوی کلی. نو ده کلا په شا که وینی دلته یو زنجیر هم معلومیږي، شا تا تنبم در معلومیږي. دغه بته سی ورواچوله په سر باندې دوی چاټۍ هغه درلودې کټوې وښیه چې په دو ټول هغه باندې داسې پراکندې څاڅکي اوبه راتلې. دا د دې په خاطر چې کله دښمن هغه کېږي داخلیږي، ور وراچول کېږي، دغه هغه ور وانخلي، دغه د دې په خاطر دروازه لنده دروازه لنده وساتل شي. نو پس آن دیغونه کله د بمبارونه یا ړنګېدن زیات کې شاد، موږ د کلیوال دوغ سر از در معلومیږي تا کوزه سره ده. موږ ټول د یوه کاکا زمن دي، خپل د ترو زمن یو، د دو نه وتلې شاوخوا ته یادي. اوس هم د کلا د نمرجه په نامه ځکه یادیږي چې دلته ده وینې اثار لري برسېره د سر سنګي مرمر باندې ده. په دو کې د څه تاریخ سې دی دی اول نه تا آخره پورې کېږي. په نهبرجه کلا کې د غازی مومن خان څخه پاتې اولاده تر ډېره وخته ژوند کولو. دغه یې موږ نیکه سي راغلی دی په همدغو باند کې ځای شروع کړی دی. پس د هغونه دغه نهبرجه د جوړ کړی دی کې چې په دو کې د دوو پلارو اولاده په دو کې استوګ نه درلودي، لکه یو د غازی یار محمد خان او بل د ملا مومین. دا خلک په همدو کې اوسېدل او اوس د دغه نه وتلي دي، نه شاوخوا کې کورونه ورته جوړ کړي. او په دو کلا باندې بمبارونه تېر شوي، په دو باندې د چا خبره تیارو ویشتلې ده، توپو ویشتلې ده. ګوډه سیمه د غازی مومن خان او غازی یار محمد خان ترمنځ د سیند په اوږدو ویشل شوې، یعنی د سیند ختیځ پلو ته د غازی مومن خان او د سیند لویدیځ د غازی یار محمد خان ځمکې وې. یادونه ده چې غازی یار محمد خان هم په خپل ځمکه کې یوه مهمه کلا جوړه کړې ده چې اوس هم جوړه ده. دغه کلا د غازی امان الله خان د واکمنۍ پر مهال ضبط او د وزیرستان څخه راغلیو ناقلینو ته ورکړل شوه چې اوس د مسعودو قوم خلک پکې اوسیږي.